السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پوتون خان صاحب پیچنا دوست سرور محمد نیس سہر چی کم پکچر تاسو ته ما اپلوڈ کړی وو نو دا دا وای سو تصویران دی او دا ورپسې زمونږ رحمان گل بای دی د مردان اوسیدونکو دی دا وای خبرې واورې تاسو لګي دا سڑے خیر سبا روان دے دا کس سبا خیر روان دے او د دې کوم دی هغه تاسو چې ما ویل کس چې خراب شوی کنه هغه دا کس دی نن لکه دې سو دماغ له ګډ وډ شوی دی نه لګیا دی ګډ وډ لګیا دی سو نو اوس چې کوم دی هغه خیر سبا ما خان ته فلایټي دا بزی له کته دی خو له ګور دا میلمه ته تپوس کوي لکه میلمه ته تپوس کوي څنګه وي ہاں انہیں وہ رہا سر کو نشتا ہے ہاں ٹکٹ کینسل کرتا ہے او اللہ دے خساتی او دس چر بولا کو داو گورا داو گورا او یو والتا سریم پہلے دے پی دے دے گا نورا مقام کے دے تا دا چول اور رس گرزائی او دماغو کے دیکھ پر فراغلے منا ایمپولنس رو گوارے حالا ویدن سیب تی والا غراب ہے او پرون چی تا خبر رکھنے دا آگا رشتیا پہ کدرو پیسے دے دے دتا تاسے ڈیلا کشتے رکھا نا رشتے نہ روز زمان کو مکھ کے پٹے لگا نا رشتہ منگ سے پیمن ہو کے احترام کی منگا منظور کرے گا دیکھیے